سلامنا احترامات قدرمند و امتیاز کمرم دو ثواب علاقہ شیو اڈینا یو مجبور اپلار را سر رابطہ اکڑا او رات اوی چی زما دا دو کالو یو معشوم بچے رے دیر پو تکلیف کرے چی سنگ دا خبر ما تا میلو شو نو زو ڈاریک لار ما دا آغا معشوم کورتا او دا غی پلار سرا کین استم او دا معشوم پا حق لمی تی تا پوسو کو نو ما تا دا پتاو لگی دا چی دا معشوم چی کم پلار دے نو آغا حافظ قرآن دے او یو مدرسه کی معشومانو تا سبق خی معلم دے او دا آغا دا دو کالو دا معشوم گلاب معشوم چې د اینی په مرض باندې اخته دی او دا غو علاج د کاری سه بوای چې د منګای او د غربت د وجی سمودی راسي مونږه ماشوم پښاور ته نه دی بوتلې یعنی نن سبا مونږ سره دوره چرایا او خرچه نشتا چې ماشوم بوزو پښاور ته او دا غو علاج جاری وساتو کاری سه ما ته قسم خوړو چې اوس ما سره کم جیب کې 1500 روپۍ دي دا مم قرض را واغستی به هر حال نو ماشوم پلار په مشوره باندې ماشوم مونږه راوچت کو هسپتال ته هسپتال کې د ډاکټر صاحب د چیک اپ او د مشورې نه بعد چې هغې ووی چې د ماشوم مینه چې کم ده نو دا تقریبا 3 HB ده مقدار دا دی او ډیرو د وینې چې کم مقدار دی نو هغه ډیر کم شوی دی نو ده ته ایمرجنسي کې بی پازیټ یو وینه پکار ده د وینې دپاره مونږه مختلف ملګرو سره رابطې وکړې اپیل خو وکړو په دغې کې راشکه کلي سره تعلق لرونکي یو ځوان چې نوم یې عاصم دی هغه پوري ته ورباندې هسپتال ته راورسېدو چې د هغه وینه او د ماشوم یو وینه یو بل سره میچ کېده نو عاصم خپله وینه ماشوم ته ورکړه به هر حال د ماشوم چې کوم ایمرجنسي علاج و نو هغه وشو د ماشوم چې په ایمرجنسي کې کوم د دوایانو د لیبارټری وغیرہ خرچه وه هغه هم ملګرو ادا کړه او تقریبا 108000 روپۍ نغدي چې د ملګرو رالیږلې شوې پیسې دي هغه ما کاري صاحب ته حواله کړې اخره کې زه دا یو افیل کوم چې ماشوم ته د علاج ضرورت دی او حافظ صاحب معاشي علاج چې کم دي نو هغه ډیر کمزوري دي کم ملګری چې دا ویډیو ګوري نو مهرباني وکړئ دا شیر کړئ او د خپل وس مناسب حافظ صاحب سره مرسته وکړئ.